د پښتنو مشران چا مړ کړل؟ دا پاکستان مړ کړل. او په آخر کې عثمان کاکړ چا شهید کړ؟ اے طالبانو راځئ تاسو زموږ ورونه استئ، اوس هم درته وایو چې راځئ یو ځای شئ، او زه د افغانستان او د پاکستان هغه د کرښې هغه اړه په پښتنو باندې او دې غاړه د ټول افغانستان په ولسونو باندې غږ کومه چې راځئ ټول بسیج شئ او په یو غږ باندې د پاکستان په ضد جهاد اعلان وکئ. اے خلکا، زه تاسو ته وینا کول غواړم چې د کرنګ هر قسمه کسان او دا کس ښې وپېژنې. دا ګورې زموږ د وطن کولاو او پړشمنانو یاران دي، دا زموږ وطن باندې او هم د افغانستان په ځمکه کله هم د امن خواهان دي. دا د انسانیت او د امنیت دښمنان دي. خدای نه ویر وکړې او دا قسمه کسان نور وپېژنې. او ایلی ونی، زه تا ته وینا کول غواړم، الله دې تا ته عقل درکړي. خو ګرانه ده، تا ته زموږ د وطن دښمنانو ډالر درکړي، عقل دې ختم دی. خو بیا هم درته وینا کول غواړم، عقل وکړه، لږ د امنیت او د انسانیت او د مسلمانانو غم وکړه. او خلکو چې دا درته ووایم، ګورې دا غلط نه شي چې زه د افغانستان صدر یم، ښه او که نه، دا شی نه دی، ګورې